نن درته زما عزتمندو د الله جل شانه د دوو اسماء مبارکو یوه ډیره طاقتوره وظیفه، یوه ډیره کمالي او ډیره عظیم الشانه وظیفه بیانوم. د تجرباتو نه ثابته وظیفه درته بیانوم د هر ناممکنه حاجت دپاره، چې ډیر د لوی نه لوی او ناممکنه حاجت ولې نه وي. الله جل شانه به د دې وظیفې په برکت سره چې د الله جل شانه دوه خاص نومونه دي، د دې کمالات او د دې برکات به تاسو محسوس کئ. که د ستاسو د رزق تنګسیا وي نو د رزق د فراخۍ دپاره، د هر قسمه رکاوټ او د بندش د ختمېدلو دپاره د الله جل شانه د دې دوو اسماء مبارکو دا خاص وظیفه، دا اسانه وظیفه ډیره پرتاثیر او کمال قدرت لري د خپلو حاجتونو د پوره کېدلو دپاره په ژوند کې صرف یو پیره آزماو کوي. د دې حیران کن فواید به تاسو محسوس کئ. زما عزتمندو دا دواړه اسماء مبارکه چې د کومو درته زنن وظیفه بیانوم، یا قادرو یا مقتدرو، یا قادرو یا مقتدرو، دا دواړه ډیر لوی پرتاثیره کمالات لري، ځکه چې دا د رب کائنات نومونه دي، د هغه ذات نومونه دي چې د تمام عالم خالق او مالک دی. زما عزتمندو په قرآن عظیم الشان کې الله جل شانه ارشاد فرمای: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها، چې د دې معنی دا ده چې د الله جل شانه خشته نومونه دي، د الله جل شانه په دې ښکلي او خشته نومونو سره روبلی. نو زما عزتمندو تاسو هم د دې اسماء مبارکو په ذریعه سره د الله جل شانه نه دعاګانې وغواړئ، ځکه چې د دې ترغیب قرآن عظیم الشان کې ورکړی شوی دی. خو زما عزتمندو دا زه چې تاسو ته نن کومه وظیفه بیانوم، د کومو اسماء مبارکو د وظیفه بیانوم، نو د دې ذکر په حدیثو مبارکو کې نه دی راغلی او نه په حدیثو کې دا راغلی چې دا و دومره ویل پکار وي، خو لیکن دا وظیفه د اولیاء کرامو نه، د علماء کرامو نه او د بزرگان دین نه منقول ده. هغوی په دې باندې تجربات کړي دي، هغوی څه خاص تعداد د دې ویلې دی. الله جل شانه د هغوی حاجتونه پوره کړي دي او مشکلات ختم کړي دي، کارونه سم شوي دي، او چې چاته هم د دې دا عمل ورکړی شوی دی د هغوی حاجتونه الله جل شانه پوره کړي دي. زما عزتمندو دا وظیفه د الله جل شانه سره د انسان یو تعلق جوړي، او د دې نه علاوه چې کوم ذکر اذکار دي، نوافل دي یا نور وظایف دي، نو هغه د انسان په زړه کې د الله جل شانه یاد را پیدا کوي. به هر حال زما عزتمندو د دې وظیفې ډیر حیران کن کمالات دي. د ستاسو په ژوند کې څه قسمه بندش وي، رکاوټ وي، که دغه بندش او رکاوټ د ستاسو په رشته کې وي یا د ستاسو په نکاح کې وي، که دغه بندش او رکاوټ د ستاسو په کاروبار او روزګار کې وي، یا تاسو باندې قرضونه ډیر زیات وي، یا امتحان کې کامیابی غواړئ، یا د نوکرۍ د حصول دپاره کوشش کوئ، نو د هغې دپاره تاسو دا خاص وظیفه کولی شئ. یا چېرته تاسو انټرویو ورکول غواړئ، په هغې کې د کامیابۍ دپاره هم تاسو دا وظیفه کولی شئ. زما عزتمندو دا د الله جل شانه دوه اسماء مبارکه دي، یا قادرو یا مقتدرو. او زما عزتمندو د دې وظیفې مکمل ترتیب زه تاسو ته ذکر کوم. ترتیب د دې دا دی چې دا وظیفه به تاسو 7 ورځو پورې جاری وساتئ. په یو ورځ عمل سره هم الله جل شانه به د ستاسو تمام مسایل حل کړي، خو لیکن زما تاسو ته دا مشوره ده چې 7 ورځې تاسو دا وظیفه جاری وساتئ. بل دا د زما عزتمندو چې د ورځې نه څه ټایم هم تاسو فارغه یاست، ستاسو توجه او دیان برابر وي، څه ټایم هم تاسو دا وظیفه کول غواړئ نو کولی شئ. د سهار مونځ نه پسې هم کولی شئ، د ماسپښین مونځ نه پسې هم کولی شئ، د مازدیګر مونځ نه، ماښام مونځ نه او د ماسخوتن مونځ نه پسې هم کولی شئ. هر ټایم تاسو کولی شئ، د دې تاسو ته اجازت دی.
خو د ورځې نه یو پیره به خامخا تاسو د وظیفه کوئ، مکمل توجه سره به یې کوئ او د الله جل شانو په ذات باندې کامل بروسې سره چې الله جل شانه به ضرور زما د حاجتونه پوره کوي او ما ته به په دې خپلو خواهشاتو کې مقاصدو کې کامیابي را نصیب کوي. بهر حال زما عزتمندو اوس د وظیفې مکمل طریقې کار زه تاسو ته بیانوم. د بیانولو نه مخکې که چېرې زما چینل مو لا تر اوسه پورې سبسکرایب کړي نه وي نو برای مهرباني دا چینل سبسکرایب کړئ. سبسکرایب سره خوا کې د ټلۍ والا نشان دی دا تاسو کلیک کړئ او سلیکټ آل یې کړئ د دې دپاره چې د هر راتلونکي ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته میلاویږي. ځکه چې زما عزتمندو په دې چینل کې زه تاسو ته هر قسم مستند وظایف راوړم. زما عزتمندو زما د حوصله افزایي دپاره ویډیو ضرور لایک کړئ او لاندې کامنټ کې تاسو ماشاءالله، سبحان الله، جزاک الله یا د دې په شانتې نور ښکلي الفاظ منشن کوئ ولیکئ دې دپاره چې ما له حوصله افزایي میلاویږي او نور ډېر ښکلي وظایف زه تاسو ته په دې چینل کې راوړم. زما عزتمندو ویډیو اخره پورې وګورئ او سکیپ کوئ یې مه. زما عزتمندو د دې وظیفې طریقې کار دا دی چې د ټولو نه پیله اول به تاسو 11 مرتبه 11 پیرې به درود شریف ولولئ. بیا د الله جل شانه د دوه اسماء مبارکه یا قادر یا مقتدر یا قادر یا مقتدر دا به 1000 پیرې 1000 مرتبه تاسو ولولئ. او زما عزتمندو تاسو به سوچ کوئ چې 1000 پیرې خو دا ډېر زیات دی خو زما عزتمندو دا صرف دوه ټکي دي، دوه اسماء مبارکه دي، دوه نومونه دي د الله جل شانه. د دې په ویلو باندې هېڅ ټایم هم نه لګي او بیا چې ورسره زموږ غټ حاجتونه پوره کېږي نو زما عزتمندو خلک د خپلو حاجتونو او مقاصدو دپاره څومره سخت کارونه کوي، څومره محنتونه او کوششونه کوي. لهذا زما عزتمندو ښه په توجه سره، ښه په شوق او جذبې سره تاسو دا وظیفه وکړئ. د دې نه پس بیا 11 مرتبه 11 پیرې تاسو درود شریف ولولئ. خو زما عزتمندو دا خبره مې یاد ساتئ چې څه ټایم تاسو دا عمل کوئ، دا وظیفه کوئ نو چې ستاسو کومه مسله وي هغه به تاسو په ذهن کې حاضره ساتئ. دې طریقې سره زما عزتمندو یو ورځ دا وظیفه تاسو کولی شئ، خو زما تاسو ته مشوره دا ده چې 2 ورځې په مخه باندې تاسو دا وظیفه جاري وساتئ. انشاءالله تعالی تاسو ورته حیرانه پاتې شئ، الله جل شانه به د ستاسو تمام مسایل حل کړي وي. زما عزتمندو ډېره بهترینه مجربه وظیفه ده، پخپله یې هم وکئ او د صدقې جاري په نیت سره خپلو وروڼو دوستانو سره یې هم شیر کړئ. میلاویږم به تاسو سره بلې ویډیو کې بلې وظیفې سره. تر هغه وخته پورې ما له اجازت راکوئ. د لوی الله په امان.